touch wood د نظره مشي TOUCH touch WOOD wood touch wood درې مطلب دی د نظره مشي زیاتره خلکو زیاتره ملګرو په کمنټ سیکشن کې دا پوښتنه کړې وه بار بار یې کوي چې داسې به په انګلیش لینګویج کې څنګه وایي چې د نظره مشي نو د دې لپاره صرف دغه دوه لفظ دي ټچ ووډ یعنی د نظره مشي او که چېرته تاسو د داسې الفاظو د زده کولو کوشش وکړئ څنګه چې زه درته هر ټیم وایم نو ستاسو سپوکن انګلیش په دې سره ډېر زیات امپروو شي په ډېر کم وخت کې به تاسو روان انګلیش زده کړئ او نن په دغه ویډیو کې تاسو همداسې ډېرې جملې ډېر الفاظ زده کوئ کوم چې موږ هر ټیم استعمالوو هر ټیم یې په خبرو کې وایو او هر ټیم یې موږ د نور خلکو نه هم اورو نو اوس زموږ دویم نمبر سنټینس دی You have been afflicted by the evil eye د دې مطلب دی چې ته د نظره شوی You have been afflicted by the evil eye ته د نظره شوی که چېرته څوک چاته دا ویل غواړي چې د نظره مشي ټچ ووډ یا که څوک ورته چېرته دا ویل غواړي چې ته د نظره شوی نو بیا ورته ویلی شي You have been afflicted by the evil eye You have been afflicted by the evil eye مطلب یې دا دی چې ته د نظره شوی Pass me the glass دغه یو ډیر زیات امپورټنټ دی ډیر زیات ضروری دی Pass me the glass مطلب یې دا دی چې دغه ګیلاس خو لږ راکه مطلب څنګه چې موږ په پښتو کې خلکو ته وایو یاره دغه ګیلاس ته خو لږ ګلاس کا همدغه رنګې په انګلیش لینګویج کې ویل کېږي Pass me the glass دغه ګیلاس خو لږ راکه یا دغه ګیلاس ته خو لږ ګلاس کا اوس په دغه جمله کې صرف یوازې دا نه چې تاسو دا په هغه یو سچویشن کې استعمالولی شئ بلکې د دې نه تاسو ډېرې جملې جوړولی شئ Pass me the salt دغه مالګه خو لږه راکه یا دغې مالګې ته خو لږ ګلاس کا Pass me the cup دغه پیاله خو لږه راکه Pass me او بیا چې څه ستاسو خوښه وي هغه ورسره ایډ کولی شئ هغه ورسره جمع کولی شئ Speak bluntly اوس دا هم یو ډیره امپورټنټ جمله ده کله چې موږ ته څوک څه خبره کول غواړي په زړه کې وي خو په خوله یې نشي ویلی نو په پښتو کې ورته موږ څه وایو په پښتو کې ورته موږ وایو صفا خبره کوه یا مطلب سره چې په زړه دې بس وایه راته نو دغه رنګې په انګلیش لینګویج کې د دې لپاره دغه جمله ده Speak bluntly Speak bluntly مطلب یې دا دی چې صفا خبره کوه صرف چې په زړه دې بس وایه راته Didn't I forbid you څلورم نمبر ما درته نه ویل چې مه کوه کله چې یو کس یو غلط کار وکړي یو داسې کار وکړي چې په هغه کې هغه تاوان وکړي هر قسمه تاوان کې وي نو موږ ورته وایو ما درته نه ویل چې مه کوه Didn't I forbid you یو ځل ما سره ووایي دا تاسو didn't هم ویلی شئ او did not یې هم ویلی شئ Didn't I forbid you Didn't I forbid you مطلب یې دا دی چې ما درته نه ویل چې مه کوه Mend your ways سم شه ګوره په پښتو کې چې کله موږ یو ماشوم ته وایو یا یو بل چا ته وایو چې سم شه سم یا سم شه ګوره نو په انګلیش لینګویج کې ویل کېږي Mend your ways Mend your ways سم شه Have regard for your age مړه دې عمر ته خو دې لږ وګوره دغه جمله هم ډېره زیاته ضروري ده لکه تاسو په ټیک ټاک کې کتلی وي زیاتره باباګان نخرې کوي داسې کارونه کوي چې هغه بالکل د کولو نه وي نو دغه رنګې کسانو دپاره بیا مونږ وایو چې د عمر ته خو دې لږ وګوره Have regard for your age مطلب یې دا دی چې د عمر ته خو دې لږ وګوره او د کارونو ته دې لږ وګوره Wow what a fragrance واه څه زبردسته خوشبو ده کله هم چې په موږ باندې یو خوشبو ښه ولګېږي نو موږ وایو واه څه زبردسته خوشبو ده نو په انګلیش لینګویج کې ویل کېږي واو what a fragrance fragrance ویل کېږي خوشبو ته واو what a fragrance واه څه زبردسته خوشبو ده have faith مطلب یې دا دی چې یقین وکړه have faith یعنی یقین وکړه Dear viewers نن موږ په دغه لږ وخت کې په دغه وړه شانتې ویډیو کې ډېر څه زده کړه دا ټولې هغه جملې دي کوم چې هر څوک زده کول غواړي
او دا ټول هغه جملې او هغه الفاظ دي کوم چې د سپوکن انګلیش لپاره بې انتهایی ضروري دي. نو نن چې تاسو څه هم زده کړه دا ځان سره په یو کاپي کې په یو نوټ کې خامخا ولیکئ او ورځ دوه بعد دا خامخا مطالعه کوئ. دې سره به ستاسو انګلیش امپروف شي